بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و وخت مو په خیر. نن پنجشنبه ده، روان مریض کال د چنګاښ ولسمه او د 2023 کال د جولای اتمه په سر کې تر ټولو مهم افغانستان د برټانوي ځواکونو ویستو بهیر اعلان. موږ په افغانستان کې پوځي ماموریت پای ته رسوو. د تهران ناسته کې د جګړې په سوله ییز حل لارې ټینګار. من حیث یک قدم در کنار مذاکرات رسمی دو طرف است. له څلورو ولسوالیو د افغان ځواکونو وتل. د کرونا په پراختیا د روغتیا نړیوالې ټولنې اندېښنه. او له پاکستان سره په نوي سوداګریز او ترانزیټي تړون کار. دا خبری پروگرام په مهاله توګه آریانا نیوز او ټولنیزو شبکو کې ګورئ. زه زمر کلی عباسین یم. تهران کې افغان سیاستوال او طالب استازي په دې صلاح شوي چې د جګړې لپاره د پای ته رسولو لپاره سیاسي حل لاره پیدا شي. د دواړو لورو د دوه ورځنۍ ګډې اعلامیې په پای کې ویل شوي چې ټولې هڅې دې د سولې په یو جوړجاړي ورټولې شي او په ملکي سیمو بریدونه ونه شي. امریکا د دې ناستې هرکلی کړی. وایي ګاونډي هېوادونه د سولې بهیر کې مهم رول لري. افغان حکومت د تهران ناسته مهم ګام بولي، خو ټینګار یې دا دی چې د دوهې ناستې د مذاکراتو په ټپه ولاړ حالات باید بدل شي. په تهران کې له طالب استازو سره د افغان سیاستوالو دوه ورځنۍ ناسته د چهارشنبې او پنجشنبې په ورځو وشوه. دواړو لورو په یوې ګډې اعلامیه کې جګړه د حل لار ونه بلله او په وینا یې باید سوله ییز حل لار ورته ولټول شي. د دواړو لورو د شپږ مادهیي اعلامیې پرېکړه لیک کې ویل شوي چې دا خبرې په ښې فضا کې ترسره شوي دي. دواړه لوري د جګړې دوام د هیواد په زیان بولي او صلاح شوي چې جګړه د حل لار نه ده او باید د سوله ییزې حل لارې لپاره ټولې هڅې وشي. خبرې خیوی او ټول مسایل په تفصیل مطرح شول. دواړه لورو پریکړه کړې چې نورو مشهورو او سپینوي ته اړتیا ده، لکه ګډ میکانیزم د دایمي سولې، اسلامي نظام او نورو مواردو لپاره چې نورو ناستو کې به پرې بحث وشي څو یوې پایلې ته ورسي. د تهران ناسته د سیاسي ستونزې د حل لپاره نوی فرصت دی. دواړه لوري په ملکي سیمو بریدونه چې ملکي تلفات اړوي او د عامه تاسیساتو تخریب غندي او د عاملینو لپاره یې سزا غواړي. که چیرې د امریکایانو د وتلو څخه طالبان مطمئن شي، کیدلی شي چې په دوحه کې به د طالبانو او د افغانستان د حکومت خبرې یو اندازه نتیجه ورکړي. فکر نکنیم که نتیجه مهمی داشته باشه. دلیلش ایست که مذاکرات تهران راهی را رفته که مذاکرات دوها در گذشته رفته. امریکا د ناستې ته غبرګون کې وایي چې د افغانستان ګاونډیان باید د سولې ټینګښت کې برخه ولري. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې د تلپاتې سولې لپاره سیمه ییزه اجماع اړینه ده. د افغانستان ګاونډي او د سیمې هیوادونه د افغانستان راتلونکي کې برخه لري. دوی باید مثبتې او رغنده لارې د سولې اجماع او یا د افغانستان له خلکو سره د مرستې لپاره وکاروي. موږ پوهیږو چې د تلپاتې سولې لپاره سیمه ییزه اجماع او د افغانانو په مشرۍ د سولې له بهیر ملاتړ مهم دی. حکومت تهران ناسته مثبت ګام بولي، خو ټینګار کوي چې د دوهې خبرې باید چټکې شي. این نشست برای اعتماد سازی و ایجاد زمینه برای نزدیکی دو طرف می باشه و من حیث یک قدم در کنار مذاکرات رسمی دو طرف است. د تهران په ناسته کې د ولسمشرۍ ماڼۍ پخوانی مرستیال یونس قانونی، کریم خورم، مرشاد احمدی، محمد الله بتش، ظهیر وحدت او سلام رحیمی او د طالبانو له خوا شیر محمد عباس‌ستانکزی، مولوی خیرالله خیرخوا او قاری دین محمد حنیف ګډون درلود. د برټانیې لومړي وزیر له افغانستانه په رسمي توګه د بهرنیو ځواکونو ایستو بهیر اعلان کړ. بوریس جانسن د خپل هیواد پارلمان ته وویل برټانیا به افغانستان یوازې پرې نږدي او د افغان ځواکونو ملاتړ به دوام ولري. د ټینګار وکړ چې طالبان نشي کولای په زور واک ته ورسي او په وینا یې پاکستان او امریکا باید پر طالبان لازم فشار راوړي څو د سولې خبرو ته غاړه کېږدي. د برېټانیا لومړي وزیر د خپل هېواد پارلمان کې په رسمي توګه اعلان وکړ چې د سرتیرو ماموریت یې په افغانستان کې پای ته رسېدلی او هغوی کورونو ته بېرته ستنېږي. دی وایي چې د ځواکونو د ویستو بهیر مهالویش نه معلوموي، خو مخکې ځینې برېټانوي سرتیري له افغانستان وتلي دي.
موږ په افغانستان کې پوځي ماموریت پای ته رسوو او نور هیڅ اړتیا نه لیدل کیږي چې بیا هلته ورشو او داسې څه نشته. دا د طالبانو لخوا د جګړې ډېروالی د اندېښنې وړ بولي. دواړو لورو ته سپارښتنه کوي چې د مسلې سوله ایز حل لار ومومي. دی وایي چې له پاکستان سره خبرو کې دې څو پر طالبانو فشار راوړي چې د سولې خبرو ته بېرته راوګرځي. موږ باید یو سوله ایز حل لار پایلې ته ورسوو. د افغانستان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد باید پر طالبانو لازم فشار راوړي. په پوځي برخه کې طالبانو ته هیڅ برای ممکن نه دی. موږ دا راز له پاکستان سره خبرې کوو چې له طالبانو سره خبرې وکړي. نوموړی وایي چې برېټانیا به افغانستان ته شا نه کړي او د افغان ځواکونو سره د مشورو امنیتي او دفاعي ځواکونو د ښوونې او روزنې ماموریت به دوام ولري. ځینې فکر کوي چې افغانستان هم د ځواکونو په وتو سره له دې هېواد سره ژمنه پای مومي. موږ به افغانستان ته شا نه کړو. د افغانستان د اوسني او راتلونکي حالت په اړه به بې تفاوته پاتې نه شو. د برېټانیا لومړي وزیر تېره ورځ د ولسي جرګې یوې ناستې ته ویلي وو چې د افغانستان د اوسني حالت په اړه اندېښمن دی ځکه حالات خطرناک او طالبان د پرمختګ په حال کې دي. په افغانستان کې د برېټانوي ځواکونو ماموریت کې 450 برېټانوي سرتیري وژل شوي دي. لغمان کې کورنۍ بې ځایه شوي بد حالت کې دي. جګړه ځپلي له بېلابېلو ولسوالیو مهترلام ښار ته کډه شوي. شاپور فرحمن د بې ځایه شوي یو پنډغالي ته ورغلی. وایي ماشومان د خوړو او درملو لپاره لاسرسی نه لري او جدي اړتیا یې محسوس ده، خو سیمه ییز مسؤلین وایي بې ځایه شویو ته مرستې رسیدلی دي. لغمان کې د بې ځایه شویو پنډ غالی دی. په دې کمپ کې خلک د ګرمې هوا کې خیمو کې اوسیږي، ډوډۍ او نورو اړتیاوو ته لاسرسی نه لري او نه سوری لري، نه داسې د اوبو د ښکلو انتظام شته، نه د ډوډۍ غور شته. دې څه شی څوک پښتنه نه کوي. خانه ما ویران شو، خراب شو. بسیار غریب آدم هستیم، فهمیدی؟ ایجا که ما از خونت میگونم، ایجا که باشیم و ما غریب هستیم دیگه. اینا دو افتا زپا دوا آل خریدم بس قرض کردیم. سنگه دوازیه تایی سیدید؟ لالینگر ولسوالی کده شوی وایی چه لایه هم سیمو تا ده بیرتستن دو زمینه نده برابر شوی. دیمونگ غور نشته، باساز نشته، او بول خانه، خیمو لخانه، دوڑه هر سن نگاه دینی، هر ضرورت چه وایی بس منتد ضرورت لرو. الته موږ کور ساته بیا د وسن طالبانو دولت جنگ د موږ مجبورین رغله سدلته د بس بارنا ویل مارچ لندن تر پالونه سره زیاتې ګرمي وسولو. روسته یو جګړو کې له دولت شالي شنګلینګار او مهتر لام خرڅخه شاوخوا وزره کورنۍ به ځای شوي دي. یو تعداد ساحي چې زمنګ امن شوي دي هغه ته بیرته تل دي. ځینې کورنۍ چې پاتې دي موږ د انچاپی شورا او ځینې امنیتی ارګانون سره چې کم ساحي ته ځینې خلک نشیتلې دا غي سروي عملن جریان لري. جګړه تر مهتر لام ښار رسیدلې وه، خو اوس امنیتي ځواکونه وسوال په څټ کړي او پوځي عملیات په ولسوالیو کې دوام لري. تیرو دوو کلونو کې جګړو 5 میلیونه افغانان بې ځایه کړي. د طبیعي پیښو چارو کې د دولت وزارت وایي یوازې تیرو دو میاشتو کې د طالبان لخوا د تاوتریخوالي د ډېروالي په پایله کې 2340 اتیا کسان په 15 ولایتونو کې بې ځایه شوي. د وزارت په وینا تر اوسه 40 کورنیو ته مرستې رسیدلې. د پیښو پر وړاندې مبارزې وزارت وایي د لومړي ځل لپاره دې کورنیو ته د مرستو لپاره بیړني عملیات پیل شوي. په هیواد کې کورنیو بې ځایه شویو ته د مرستو رسولو عملیات د لومړي ځل لپاره دولت په سختو شرایطو کې لګیا دی مرستې رسوي. یوازې تیرو دوو میاشتو کې 23340 اتیا کورنۍ له جګړې اغېزمنې شوي دي. د مسؤلینو په وینا د طالبانو لخوا تاوتریخوالی ډېروالی سبب شوی چې خلک خوندي او امن ځایونو ته پناه یوسي. ما عملیات حالت اضطراره که در هیچ سابقه نداشت با تمام قوت آغاز کردیم در 25 ولایت و دیروز روز گذشته ما در 17 ولایت کشور شاهد رسیدگی بودیم. د طبیعي پیښو په وړاندې د دولت وزارت د شمیرو له مخې تیرو دوو کلونو کې 5 میلیونه افغانان د جګړې له امله بې ځایه شوي. تیرو شپږو میاشتو کې 2340 کورنۍ بې ځایه شوي، خو خطرناکه دا ده چې تیرو دوو میاشتو کې نږدې 25000 کورنۍ بې ځایه شوي دي. در کنار این ما به مساعدت های بشری و سازمان های جهانی و کشورهای کمک کننده نیاز داریم تا به گوشه تا به گونه بهتر به بیجاشتگان رسیدگی نماییم. اوسنیو سخت و شرایط و در کورانه و بیزای شوی و استونزی دیری کردی او دولت پسختی خدمتون وړاندې کوي. در راز کاری فرصتون کم شوی. ما
بازار شیندن میشیشتیم. الان ما یک ماه 20 روز میشه 25 روز میترسیم ما بیام در و در خاک و سر جگا میگردیم. الان خود ما 5 تا دختر دارم شما مش پیرمرد جنگ شد قشلاق ما. تیارا زد طالب گرفت. نصف چیزی ما را آمده، نصف چیزی ما گشنه، توشنه، میسو فرار کردیم برآمدیم. د نه امنیو ترڅنګ له خپلو سیمو د خلکو بې ځایه کېدنه بله ستونزه ده چې دولت یې له سخت حالت سره مخ کړی دی. عامې روغتیا وزارت وایي د ښوونځیو، پوهنتونونو او ښوونیزو مرکزونو رخصتي د لوی اختر تر څلورمې پورې دوام مومي. مسؤولین وایي د دې وایرس مخ په زوړ حالت نه دی پیل شوی او په ښوونیزو او تحصیلي مرکزینو کارنتین میلیونونه افغانان په دې ناروغي له اخته کېدو ژغورلي. مسؤولین وایي تیرې یوې شپې ورځ کې څلور اتیا کورونایي ناروغان مړه شوي او د 1226 کسانو د کرونا معاینات مثبت ختلي. عامې روغتیا وزارت وایي سبا له امریکا د کرونا ضد جانسن جانسن واکسین لومړنۍ جوپه رارسیږي. نږدې دوه میاشتې وشوې چې خلک د کرونا له درېیمې څپې سره مخامخ دي. د عامې روغتیا وزارت وایي چې ښایي په تعلیمي او تحصیلي مرکزونو محدودیت تر اختر وروسته هم دوام وکړي، خو ډېر خلک وایي چې دا کارانتین ناعادلانه دی. دوی وایي چې رستورانتونه او نور خوړنځي او د ودونو تالرونه پرانیستي، خو په ښوونیزو او تحصیلي مرکزونو دا محدودیت نشي کولی دې حالت کې کرونا کابو کړي. بسیار از جاها چه داریم تعطیل نشدن و تنها مکتب و دانشگاه فکر نکنم چندان تغییر روی بقای مثبت کرونا یا گسترش کرونا داشته باشه. شاگردی که به مکتب نه یا دانشجویی که به دانشگاه نره وقتی داخل بازار بره و تالار عروسی بره بازم همون انتشار بریو میره و سرایت میکنه. در کابل ښار کې یو رستورانت دی. در رستورانت مسئولین وایي چې روغتیا سپارښتنې رعایت کوي، خو ښکاري چې خلک ډېر جدي نه دي. تیبلای خود را که قبلا به تعداد مثلا تا از 4 الی 6 و 10 بود ما ایره کمتر ساختیم به خاطر که تجمع کمتر بشه. مسئولین وایی چه تیره یوش پاورست که تلورت یک کرونه این روغن مرشبی او دیو زرو دو سواش پگویشت کسانو ده کرونه ماینات مثبت ختلی. در از ده تور سپونی یا بلک فنگس لست نوری مثبت پیکی هم ثبت شویدی. نسبت به واقعات مثبت کرونه که ما میبینیم امکان نزی است که دوباره این محدیت ها تمدید گردد. بلخوا ټاکل شوې د جمعې په ورځ د امریکایي جانسون جانسون واکسین لومړۍ جوپه هېواد ته راورسېږي. د عامې روغتیا وزارت مسؤولین وایي چې تر اوسه 940,000 خلکو د کرونا واکسین تطبیق کړی دي. کرونا وایرس په نړیواله کچه لا هم د پراختیا په حال کې دی چې له امله یې د روغتیا نړیوال سازمان اندېښنې راپارېدلې. دا او تر څنګ نور بهرني خبرونه هم تللی سن وروسته. خیر اغلاز دا هم تو لرن بحرانی خبرونه. در روغتیا نړیوال سازمان اعلان کرده چې په ټوله نړۍ کې په کرونا د مړو شوو کسانو شمیر له 4 میلیون واوښت. پرون WHO د رسمي شمیرې خبرې کړې، خو روغتیا پالان بیا په دې نظر دي چې د مړو شوو نارسمي شمیر ته ډېر زیات دی. اوس د کرونا ویروس د دلتا بڼې ډېر هېوادونه اندېښمن کړي او ځینو یې له سره بندیزونه لګولي. د روغتیا نړیوال سازمان مشر ویلي نړۍ د دې وبا له اړخه په خطرناک حالت کې ده. ټاکل شوی جاپان چې د المپیکي سیالیو کوربه دی د کرونا له کبله نوي بندیزونه ولګوي. د دغو سیالیو تنظیمونکي اوس پر دې فکر کوي چې د لوبو پر سیلانیانو محدودیتونه وضع کړي. په عراق کې د امریکا په سنګرونو د څو پرله پسې بریدونو وروسته د پنجشنبې په ورځ په سیمه ایز وخت درې توغندي په بغداد کې په امریکایي سفارت ولګېدل. د عراق د پوځ په وینا په دې پیښه کې سفارت ته زیان نه دی رسېدلی او توغندي د بغداد شنې ساحه کې پرېوتې. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویان نت پرایس وایي چې نه غواړي د دې بریدونو د څرنګوالي په اړه اوس قضاوت وکړي، خو په وینا یې امریکا په دې برخه کې ایران پلوه ملیشې ګرمې بولي. د سویلي افریقا پخوانی ولسمشر جیکوب زوما چې د محکمې له حکم د سرغړونې له امله پر 15 میاشتې بند محکوم شوی، بېګا شپه یې ځان پولیسو ته تسلیم کړ او زندان ته لاړ. ټاکلې به د یکشنبې په ورځ بند ته لاړ شي، خو ملاتړو یې له کور انساني دیوال جوړ کړ ځکه پولیسو د چهارشنبې تر نیمې شپې وخت ورکړی او ګواښلی و که زندان ته لاړ نه شي په زور به ونیول شي. نه اویا کلن زوما د سویلي افریقا لومړنی ولسمشر دی چې په بند محکومیږي او بند ته ځي. نوموړی خپل ټاټوبي زولو ناتال ولایت کې ګرانښت لري او سویلي افریقا کې د تبعیض پر ضد پاڅون کې د نیلسن منډیلا ملګری و.
له پاکستان سره په نوی سوداګریز او ترانزیټي تړون کار پیل شوی دی. په دې اکله خبر تر لږ ځنډ وروسته. ښه راغلاست د خبرونو دوام آریانا نیوز او ټولنیزو شبکو کې ګورئ. د صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤلین وایي د اپټا سوداګریز او ترانزیټي تړون د لاسلیک لپاره لومړني کارونه 15 نوي فصلو کې بشپړ شوي او افغانستان ته فرصت برابروي چې له پاکستان سره خپلې سوداګریزې او ترانزیټي اړیکې له سره تنظیم کړي. د خصوصي سکتر غړي د اپټا تړون تمدید او پکې د افغانستان د اقتصادي حقونو خوندیتوب یو اړین ګام بولي. نور حال د اسلام حجاب په دې رپورټ. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې د اپټا تړون نوې طرحه بشپړه شوې او 95% پاکستان او افغانستان پرې موافقې ته رسیدلي. وزارت 15% پاتې اختلافي ټکي نه یادوي، خو وایي چې سیاسي ستونزې دي او حل بشي. یک مشکله که ما داریم اون مشکل هند است که به نتیجه رسیدن یک بخش کاره که فعلا موترای ما موترای هندی نیاید به افغانستان، به این طرف نه. این یک مشکله که بین از اون مسئله سیاسی از اوست که ما بزو حق دخالت نداریم و برای ما اجازت تا حد امکان تا 95% در او بخش ما پیش رفتیم که اجازه را برای ما میدن. پا کابل که در پاکستان سفیر وای چی در نوی تړون پا روسی که دو که تازه پر مختگونه او در پخوانی هغشپک میاشتی تمدید در هرکلی ورد گام ده. تاسو پوهیږئ چې د اپټا پخوانی تړون وخت پوره شوی. د افغانستان او پاکستان دواړه لوري د نوي قرارداد په نوي طرحه کار کوي چې 90% تکمیل شوی او هیله لرو چې په نږدې راتلونکي کې دا هم بشپړ شي. اقتصادي کارپوهان بیا د صنعت او سوداګرۍ په وزارت نیوکه کوي چې د نوي تړون په چمتو کولو کې پڅ پر مخ روان دي. فکر کوم اوسنۍ تمدید چې د تجارت وزارت نسی کولای دا په دا معنا ده چې دوی پلان هم نه ورته لري، برنامه هم نه ورته لري او بې ظرفیتي هم موجوده ده. په دا خاطر چې د پاکستان هیواد د مواردو د ډېر هوښیار ځیرکانه او متحدانه غواړي چې ګام پورته کړي او افغانستان بیا اقتصادي ګول ووهي، تجارت وزارت باید ورته آماده وي او هغه پخوانۍ بې ظرفیتي باید څنګ ته پرېږدي. د رسمي معلوماتو له مخې په وروستیو دریو کلونو کې له پاکستان سره کلنۍ راکړه ورکړه له شاوخوا 3 میلیارد ډالرو اوس 1.5 میلیونه ډالرو ته راښکته شوي، چې لوی لامل یې د پاکستان حکومت لخوا افغان سوداګرو سره نامناسب چلن یادیږي. اوس د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بیې یا امریکای ډالر یو اتیا افغانۍ اتیا پولان، یو یورو شپږ نوي افغانۍ څلوېښت پولان، د امارات یو درهم 22 افغانۍ، زر ایراني تومان 3 افغانۍ 13 پوله، زر پاکستانۍ کلدارې 503 افغانۍ او زر هندۍ کلدارې 1080 افغانۍ. د شیبو کې د ماخلو تر لږ ځنډ وروسته له څو سپورټي خبرونو سره بیرته راګرځو. دا هم څو سپورټي خبرونه. د افغانستان د 18 کلنو نجونو ملي لوبډله له دریو درنو ماتو او پرله پسې ډول د دغو ماتو په تجربه کولو سره د مرکزي آسیا سیالیو کې له ګډونو بې برخه شوه. د نجونو دغه 18 کلنه لوبډله چې تیره شپه یې خپله دریمه او تر ټولو وروستۍ لوبه د ازبکستان پر وړاندې ترسره کوله، لوبه یې د دوه پرله پسې ماتې وروسته یو ځل بیا هم د ګولونو ډکې پایلې 8-0 د ازبکستانۍ پر وړاندې لوبډلې پر وړاندې په ناکامۍ یو ماتې تجربه کړه. ویل کېږي چې د سیالیو په پیل کې ازبکستان 1 نمرې ترلاسه کړې او د دې سیالیو اتلولۍ ته ورسېد. ایران هم 6 نمرې ترلاسه کړې دي او دغه راز تاجکستان کوربه 4 نمرې ګټلې چې په ترتیب دویم او دریم مقام کې دي. افغانستان بیا هیڅ نمرې ونه ګټلې او په دې سیالیو کې له حضور هم بې برخه. انګلستان د ایټالیې پر وړاندې د اروپا د فوټبال ملتونو کپ په وروستي پړاو کې د سیال په توګه راڅرګندېږي. د دې سیالیو دویمه نیمه وروستۍ لوبه کې
انګلیسی لوبډلې د لندن په ویمبلی لوبغاړي کې د 2-1 په مقابل کې ډنمارک ته ماتې ورکړه او د یکشنبه په ورځ چې دغه لوبه د نیمه وروستي پړاو نه وروستي پړاو ته ولاړه د خپل سیال ایټالیې پر وړاندې به شینډګر ته وځي. ایټالیې تر دې مخکې د څلورو بریاو په ترلاسه کولو سره او دغه راز په دوو نورو پړاوونو کې د پینالټي په ترسره کېدو سره د اسپانیې پر وړاندې بریا ترلاسه کړه او په دې توګه د انګلیسي لوبډلې پر وړاندې د نیمه د تر ټولو وروستي پړاو د سیالې په توګه پیژندل شوي. اخوا د امریکا د باسکټبال حرفه‌ای سیالۍ یا NBA په لړ کې دوه لوبډلې فینکس سانز او ملواکی باکس د دویمې نیمه وروستي پړاو لوبې په ترسره کولو سره د جمعې په ورځ د یو بل پر وړاندې درېږي. د دې سیالیو په لومړي پړاو کې سانز د 113-115 په مقابل کې باکس لوبډلې ته ماتې ورکړه او په دې توګه یې د 1-0 په مقابل کې د خپلو سیالانو نه مخکښتوب ترلاسه کړ. ملواکی هم د دې سیالیو د شرقي کنفرانس د اتلې په توګه او دغه راز فینکس هم د لویدیز کنفرانس د برلاسي لوبډلې په توګه په وروستي پړاو کې د امریکا د حرفه‌ای باسکټبال سیالیو په ترڅ کې لوبي. نوواک جوکوویچ یو ځل بیا هم د لندن ویمبلډن تنس سیالیو کې وروستي پړاو ته لار پیدا کړه. د نړیوال تنس دغه لومړی درجه کس د 1-4 وروستي پړاو په ترڅ کې د 3 سټونو په پرله پسې پایلې سره د 6-3, 6-4 او 6-4 په مقابل کې خپل ماجارستاني سیال مارټن فوچوویچ مات کړ او په دې توګه یې د دې سیالیو وروستي پړاو ته یو ځل بیا هم لار پیدا کړه. په بله حساسه لوبه کې چې په نیمه وروستي پړاو کې ترسره کېده راجر فیډرر د نړۍ مشهور سویسی لوبغاړی د 3-0 په مقابل کې د خپل پولنډي سیال هوبرټ هورکاچ پر وړاندې له ماتې سره مخامخ شو او په دې توګه د دې سیالیو له دوامه بې برخې شو. جوکوویچ ته دا ماتې سخته تمامه شوه. اوس هم د هوا د حالات واټکال کولای شئ د نن شپې دا خبری پروګرام او د افغانستان سیمې او نړۍ نور خبرونه هم زموږ ویب سایټ آریانا نیوز .اف او ټولنیزو شبکو کې وګورئ.